نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا صدق الله العظيم سورة بني إسرائيل پنځلسم پارا 53 آیت دی په مخکې رکوع کې الله پاک کمال قدرت بیان شو اس په دې رکوع کې الله پاک کمال علم ذکر کی الله رب العالمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا د مشرکانو سره طریقه د مناظرې خی الله پاک نبی علیہ السلام ته فرمایي چې تو او د صحابو ته وایا چې تاسو مؤمنان د دې مشرکانو سره کلا بحث کوئ دوی له جواب ورکوئ دوی ته په خو اخلاق سره په دلایل سره جواب ورکوئ ځکه دا کافران کتا سوی تا پسخت الفاظ کی جواب ورکی نو شیطان بعد دوی پزرون کی فساد پیدا کی او ستاسو سربا پا دشمنے کے نور ہم زیاد چیز کہ شیطان دا انسان اخکار دشمن دی اول اللہ جل شانہ بالکمال قدرت ذکر کی چیز پتا سٹولو باندې فیم کچات اوغوارم اغت ہدایت نصیب کم توفیق د توبه او د ایمان ورکم او کچات اوغوارم اغت توفیق د ہدایت او د ایمان او د توبه ورنکم قیامت او دنیا کې ول عذاب ورکم ہدایت قبل والایمان قبل والدام دا اللہ پاک با ارادہ شو او ایمان نہ قبل والکفر قبل والداہم دا اللہ پاک دا ارادہ لاندی شو اول اللہ پاک نبی علیہ السلام تا تسلی ورکی چی دی کافران تا دعوت ورکی دی ایمان نروڑی تب دی باندې خفکیگا ما زکت تب دی باندې سمکلف نیچ دی ایمان نروڑی دعوت ورکا که ایمان یا روڑو پیدے اخپلد او کروی نڑن نقصان اخپل دی تد دی سزیمدار نیچ تانا بتپوس کیگی چی دی ایمان ولی نروڑی پاڑ اخلاصک اور ایمان روڑل نروڑل دار دی کاغی اول اللہ جل شانہ فرمائی چیز پاغ مخلوق باندیم فیم چپ اسمانون کی دی لکا فرشتی او پاغ مخلوق باندی ہم فیم چپ ازمک باندی دی لکا انسانان او پیریان چیداد اللہ رب العالمین دا احکامات و مکلف دی کافران استا پا نبوت باندے حیران دی چت سنگ پیغمبر جوڑ شوی اللہ جل شانہ فرمائی چی دا زمان طرف نفضل دی چی پچا باندے خوشی کافران کا پدے باندے تعجب کئی ندید نظر کی استانا اڑان دی پیغمبران منگلی گلو باز پیغمبر تا باز باندے منگ فضیلتم ورکڑو او بہاگا پیغمبران کی منگ یو حضرت داود علیہ السلام لے گلیو اغل منگ کتاب ورکڑو زبور کتاب ورکڑو اسمانی غٹ کتابون سلور دی یو پکی زبور دی اغا پا حضرت داود علیہ السلام نازل شو
امام بغوی رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ پا زبور کی 150 سورتنو دا زبور دا 150 سورتنا ٹول اللہ پاک پا حمد و ثناء او دعاگانو باندے مجتملو باغی کی احکامات نو صرف دعاگانی او دا اللہ لویو باقی پاکی بیان دا کتاب حضرت داؤد علیہ السلام تا ملو پدی کتاب کی داؤد علیہ السلام دا نور پیغمبرانو نجدو کتا تمون نبوت در کو پدی دی حیران کی گئے و تعجب کاری دا غسر تعجب خبر ندا دا خدا اللہ فضل نے کم پیغمبر لکم کتاب ورکی انسانانو کی چال پیغمبری ورکی دا اللہ فضل بلدی مشرکانو دا خدایانو عجز او کمزور دیا اللہ بیانے دا مشرکان دا اللہ سر شرکان جوڑین دیتا اوایا چستاسو خدایانو کی اس طاقت نشتا کپتاسو کافرانو کم تکلیف راغے و تاسو دیر چگی دی خدایانو تا اوہی استاسو دا خدایان استاسو نا اس تکلیف نشل رکو او لرکول سکی چه دا سره دا نکمولم نشد دا سک دا خدایان اسے مزان لخدایان جوڑ کری پا وقت دا تکلیف کی و تا دیر چگی وا پتا با سخت یا غبا دا لخوال مدد نراج دا دا سک دا خدایان او دا زم ایمان دی چه دا تی تکلیف و دا پیدی مالک یو اللہ چگی و توا ستا فریاد موری چگی و توبہ پیدا دل در کی نو دق رب دی او دا کافرانو چکم جوڑ کری دی دی کی اس پیدا نشتا بل اللہ جل شانہو فرمائی چی دا مشرکان دا کم خدایانو عبادت کی نو کاغد جناتو کئی کاغد فرشتو کئی کاغد پیغمبرانو کئی اگر پخپل باندی اللہ تزان نزدے گئی اگر پخپل دا اللہ نیریگی اگر پخپل دا اللہ پاک دا رحمت امید ساتی او اگر پخپل باندی دا اللہ پاک تابداری گئی چاگئی پخپل عبادت گزار دی نو دا سکتا عابد دی چدید ورسر معبودم شی دا سنگا ذات تی چه پخپلا محتاجم شو دا دی محتاجان دا پار دا مشکل کو شام شو دا سی چرتم نشی کے دی کہ فرشتی دی اغیب پخپل دا اللہ نے یریگی کہ جنات تی دا اللہ نے یریگی او اغیب دا اللہ عبادت کی کوشش کی چه اغیب کوشش کی پکادار چه دیم دا اللہ پا عبادت کی کوشش کو فزید دی جدید و فرشتون دا اللہ لریان نعوذ باللہ جوڑ کری دی او دا جناتو یا دا شیطانانو عبادت کی فزید دی دا اللہ عبادتو کی او سنگ چاگی دا اللہ دا عذاب نیریگی دیدم دا اللہ دا عذاب نیریگی او اللہ پاک سر دا شریکان نجوڑی او بل اللہ پاک پل قانون ذکر کی کہ پا دنیا کے چاک کو فرق کردی دی دا عذاب نا پہی صورت نا بچ کی یا با دنیا کے اللہ دی کافر باندھ عذاب راولی حلاق بے کی سزا بمور کی او کبا دنیا کے عذاب ورنکی او کافر مرشی دا مرن بعد دا عذاب یقینی دی پا ہی صورت دا خلاصی دل دا عذاب ننشت بلی مشرکان و کافران دا نبی علیہ السلام نا فرمائشی معجزی غفتی اللہ پاک فرمائی زداد پیغمبر نا ورکول شو لیکن سنگ چی پخوانو کافرانو دا خبر پیغمبرانو دا معجزون انکار کرو او اغیب حلاک کرو نو اسنا چی تاسم انکارو کئی تاسم ہم حلاک کرو دا دی وجیز فرمائشی معجزی دا دی مشرکانو دا طبیعت مطابق دی پیغمبر علیہ السلام لا نور کو لکہ یو فرمائشی معجزہ سمودیانو دا صالح علیہ السلام نا معجزہ ہوتا چی دا مخامخ کم غردی دا دین منگ لیو اوخ رو باسا او دا اوخ چی زمون طول کلی لپیم ورکی
اوخو خروتا خودی ته خویل چې دوی اوخه تبسوایی نا دوی اوخه ته تکلیف ورسو الله پاک د صالح علیہ السلام ټول قوم سمودیان هلاک کړ اوس که تاسو فرمایشي معجزې غواړي او بیا مسبا انکار وکړو نو بیا به تاسو هلاکو نور الله پاک فرمایي زما په قدرت کې څه کمی نشته زه معجزې ورکول شم خود دې وجه نه ورکوم چې سبب انکار کې بیا مو هلاک اول الله جل شانه نبی علیہ السلام ته فرمایي چې د معراج دا معجزه او د معراج دا واقعا منطاط خودلا پدې کې د خلکو امتحان مؤمنان په ایمان وروړي تصدیق کوي ایمان کامل او کافران انکار کوي نو په لوی تکلیف کې مبتلا شي په کفر کې سیوا شي نو الله جل شانه فرمایي وقل لعبادي او تو فرمای پیغمبر علیہ السلام زما بندگانو مومنانو تا یقولو چې دوی دی وای التی خلق تچغی کافران دی دی وینا کې اغي تیاسن اغه وینا چې ډیر برابر او خېستوي کافرانو سر خبرې کوي کافران له جواب ورکي خو جواب دی ورکي په خو اخلاق ان الشیطان ينزغ بینهم بیشک شیطان وسوسه چي فساد چي پما بین د دوی کی په دشمنه سره ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا بیشک شیطان د انسان کار دشمن ربکم علم بكم استاسر خفید پتا سبحان یشاء يرحمکم الله پاک وړي پتا سبحان رحم کی ہدایت بدر تنصیب کی او ان یشاء يعذبكم یا ک الله پاک وړي تاسو له عذاب در کی ایمان توفیق بدر نکی وما ارسلناک علیہم وکیلا او تمنګ لګل پیغمبر علیہ السلام په کافرانو باندې ذمہ دار وربک اعلم بمن فی السماوات والارض او ستاره په پاغه مخلوق چې په اسمانونو کې دي لکه فرشتي او پزمو کې دي لکه انسانانو پیریان ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض او بتقيسر فضیلت ورکړو بعض پیغمبرانو ته بعض باندې واتینا داود زبور ورکړو داود علیہ السلام ته کتاب زبور قل ادعوا الذين زعمتم من دوني تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام کافرانو تاسو را وبله هغه خدایان چې تاسو باغی باندې خیال کې چې دا الله نه علاوه زمو خدایان دي فلا يملكون كشف الضر عنكم ندی مالکان استاسو دا خدایان دلر کول د تکلیف استاسو نا ولا تحويل او ند اړولو د کمول استاسو نا اولئک الذين تا خلق يدعون جغي عبادت کی دا کافران د عبادت کوي د دې خیال دار چې دی خدایان دي يبتغون الى ربهم الوسيله د دوی دا خدایان په خپل باندې خپل لب ته نزدېکت لټي ايو اقرب يرجون رحمتو چې کوم یو د دوی د نزدېکیږي مې ساتي دي د خپل ربنا ويخافون عذاب د دوی دا خدایان یریږي د الله پاک نه د عذاب د الله نه ان عذاب ربک کان محذورا بیشک عذاب رب ستا چې دا يرول شوی دی د دې نه ير کړل شوی دا و من قريه الا نحن مهلكوها او نشتري سو کلیواله خلق د کافرانو مگر من هلاكون کیو غیلرا قبل یوم القیامت اولاد د قیامت دورز نه په دنیا کې او معذبوها یا من عذاب ورکون کیو غیلرا بس د مرګ د دنیا نه په قیامت کې عذاب شدید عذاب سخت کان ذلک فی الكتاب مستورا دا خبره په لوح محفوظ کې لیکل شوی وما منعنا او ندی من کړه موږ لر ان نرسل بالآیات دا چې موږ رولې کو فرمایشي معجزې دی پیغمبر تا الا ان كذب بالاولون مگر دا چې تکذیب کړو پاغه باندې په خوانو خلقو وادینا ثمود الناقه مبصره او موږ ورکړو ثمودیان ته اوخه کارا دلدل د عبرت د نصیحت د پارا فظلموا بها فدین کارو کداغه نو ظلمو ک باغه باندې وما نرسل بالآیات الا تخویفا او موږ لګو دا معجزات مگر د پارا د يرول خپل بندگانو لرا وذ قلنا لك او یا کا وچم کویتات ان ربک حاط بالناس بیشک استار به حاط کړه د خلق باندې په اعتبار علم سره
وما جعلنا الرؤيا التي اريناك او من ذكر ولا خوف جمتا تخودلو چې د معراج واقعا الا فتنه للناس مگر امتحان پدې کې د مکی د خلقو والشجره الملعونه في القران او هغه اوناچا باغی باندې لعنت کړی شوی په قران کریم کې یری د زقوم اون په جهنم کې ونخوفكم ومن يرود لرا دے کافرانو لرا فما یزیدم پس نزیاتی دا یرد دی کافرانو دا پار الا طغیانا کبیرا مگر سرکشی لویا بزید دی چی دی اویریگی دی نور ہم سرکشی واخد آوانا الحمدللہ